مصر جمهور رئیس محمد مرسی د اوسنی کړکیچ په حق له د اردو وړاندیز رد کړ او ویل چې هغه به د روغې جوړې لپاره خپل لارې تعقیب کړي. ادوارد سنودن به په روسیه کې سیاسي پناه ونه غواړي، ځکه جمهور رئیس پوتین ویلي هغه یوازې هغه وخت کولی شي په روسیه کې پاتې شي چې د امریکا د محرمو رازونه افشا بس کړي. افغانستان طالبانو په کابل کې د هغه برید پړه په غاړه اخیستې چې پکې شپږ تنه ووژل شول. قزاقستان روسی راکټ فضا ته له توغولو وروسته د قزاقستان د پاسه وچاودید. بریتانیا په بریتانیا کې چې د نغدو پیسو کمبود احساسیږي، یو سوداګری پکې په چټکۍ وده کوي چې هغه د پیسو پور ورکول دي. او سکاتلند د سوم فوتبال په نامه نړیوال کپ چې د مځکې پر مخ د فوتبال تر ټولو چټله لوبه ده، د سکاتلند په لویدي ساحل کې ترسره کیږي.